غواړو نړیوالو ته د امریکا د متحده ایالاتو په شمول ډاډ او اطمینان ورکړو چې د افغانستان له خاورې نه به هیچا ته زیان او ضرر متوجه نه وي. همداسې د سیمې هیوادونو ته همدارنګې خپل همسایه هیوادونو ټولو ته ډاډ ورکوو چې موږ اجازه نه ورکوو چې د افغانستان خاوره د ګاونډیو او یا د نورو ملکونو په ضد استعمال سي او یا د هغو په خلاف استعمال سي. بې له شکه سي موږ په داسې یو تاریخي مقطع کې قرار لرو چې سیاسي نظام به جوړیږي، خو سیاسي جوړښت باندې او د سیاسي پروسیجر په تکمیل باندې زموږ د مشرانو لخوا نه جدي بحثونه روان دي، او په نږدې راتلونکي کې به موږ د دې شاهدان واوسېږو چې سیاسي جوړښت منځ ته راسي او یو قوي اسلامي هر اړخیز او افغانانو ته د منلو وړ نظام ولرو. 穆贾希德还透露说，塔利班高层领导人可能需要一些时间才能进入喀布尔并参与组建新政府，而包括阿富汗前总统卡尔扎伊和民族和解委员会主席阿卜杜拉在内的政治派别领导人也将参与组建新政府的讨论。